بسم الله الرحمن الرحیم بیا هم خیر اغراس قدر منیدون که در افغانستان انتخابات خپلواک میسون در ولایتی شورا و رسوله شوراگان و محلویش لکه سنگ سیوی مخیم پری تاکید لوز چی در انتخابات در ریاست جمهوری سبی یوز برگزار که خواه عملا تازه را پرونه که بلشه ویدی چی دغا تاکنه به در دیال سو اتنوی یم کال در سنبله پر دیرشه منیتا ترسرکی ایده دید سنگ در انتخابات خپلواک میسون ویلی چی د مرغوم په اوله نیټه به د افغانستان د ریاست جمهوری لپاره خپل تقویم دی او اعلان کړی او نوماندان کولی شي چې خپله ثبت نام وکړي او ټولې مرحلې د دې ترڅنګ پیاده کړي. همداشان د ټاکنو خپلواک میسون د کابل ولایت هغه ابتدایي نتایج چې څه باندې 800 کسانو پکې ځان نوماندی کړی دی او درې دېرش کسان البته د کابل ولایت څخه ولسي جرګې ته جذب لري د دغو ټاکنو د ابتدایی نتایج و در اعلان لپاره ټاکنو خپلواک میسون ویلی چې د همدې اونۍ په تر اخره پورې چې د افغانستان د نورو ولایتونو اکثریت ابتدایي نتایج به ټول اعلان شي، د هغې نه وروسته د کابل ولایت ابتدایي نتایج اعلانوي. د دې تر څنګ وبلیدل شي چې ټاکنو خپلواک میسون که څنګه چې دوی عملا د خپلو خبرو باندې تاکید کوي چې د اونۍ وروسته به د افغانستان د ځینو ولایتو د ابتدایي نتایجو وروسته به د کابل ولایت څخه هم همغه ابتدایي نتایج اعلان شي او د دې تر څنګ کومه نیټه چې مشخص د ریاست جمهوري لپاره ټاکل شوې ده په دې ورځ به د غزني ولایت او ریاست جمهوري ټاکنې برگزار شي او که نه. نن همدې موضوع په هکله وروسته په خپرونه کې رحمت الله غمی د حسن نیت نړیوال سفیر د افغانستان لپاره ګډون کړی چې ورسره به بس او خبرې اترې ولرو. ډېر ښه راغلاست ښاغلی غمی. سلام تاسو او د افغان بزنس تلویزیون ټولو لیدونکو ته هیله لرم چې د یو ډېرې صحت څخه ډک اغوز سهر مغز ډېره مننه خوشحاله اوسئ ښاغلی غمی. په لومړي سر کې غواړم دا پوښتنه وکړم، د افغانستان ټاکنو خپلواک میسونه که څنګه چې مخکې دوی پرې تاکید درلوست، ما مقدمه کې ورته اشاره وکړله، دوی غوښتل چې د افغانستان څلور ټاکنې چې د غزني ولایت ریاست جمهوري ټاکنې دي، شورای ولایتي او ولسوالۍ شوراګانو، دغه ټولې په یو دېرشم د حمل برگزار کړي، خو عملا د ولایتي شورا او د ولسوالۍ شوراګانو نیټې تغییر کړی. د 1398 کال د سنبلې میاشتې دېرشمې نیټې ته تغییر کړی. دغه تحول تاسو زه پر اساس باندې بولم. ګورئ څه چې د یوې سالمې ټولنې د انتخاباتو روان په نظر باندې د سابیا راشو برگشت افغانستان د ټولنې د انتخاباتو پروسه، انتخابات د یو ملک د حاکمیت د تعینولو د سرنوشت دپاره ایجاد شوی دی چې د خلکو د ټولنې د وګړو په شتون د احزابو سره همچنان د دولت سره دا اشتراک کوي او د بېطرفانه ډېره دوستانه دوامداره په دې پروسه کې اشتراک کوي تر څو هغه پروسه د انتخابات یا هغه تعیین د حاکمیت انتقال مربوط شخص ته چې په خپله مقطع زمان باندې باید چې دغه پروسه تای مراحل شي دو د پاره دی ټول هغه وي لاس پلاس کېږي چې د پروسه په قانوني شکل باندې په مخ بوزي چې برگشت رو څو د افغانستان د پاره د افغانستان د موږ د افغانستان دولت چه ونی سو تشکیلات هم چې دي کوم شی چې ما تاسو ته اشاره وکړه چې په یو کې شکل باندې قانوني شکل باندې هغه کوم معیارونه چې ورته تعین شي یا کوم مقطع زمان چې ورته تعینېږي افغانستان تر اوسه په هغو معیارو باندې نه دی جوړ. زموږ تشکیلات دولت ضعیفه دي، خو ډېر اساس ډېر علتونه لري. برگشت رو څو د انتخاباتو پروسیجر یې احمد ورته وی چې چیرې موږ که احزاب دي که سرتش اشتراک چې دولت څه هغه اساسي ټکي چې مقطع زمان دی چې باید په خپل معین وخت باندې باید که د ریاست جمهوری دی که د پارلمان دی که د شورای ولایتي دی چې باید په خپل زمان باندې باید هغه پروسه طی مراحل شي تر څو هغه واک مربوطه شخص ته تعین شي چې هغه کوم مهمیت یا کوم ارزښتونه چې خلک د ټاکنې ته سترګې په لار دي او کوم چې دا امنیت بخش کوي او نورو پیشرفتي بخشو کې چې مثال ډېر مهم رول لري چې په ځای کې خو په افغانستان کې ما درته ویلي چې تر اوسه پروسه چې د پارلمان تاسو چې ویلي چې د دې شورای ولایتي تغییرات کې راغلل دا موږ تر اوسه پورې
که احزاب دی چې د موږ د دولت سره یا اجرایه سره چې په دو بخش کې چې د انتخاباتو یوه مهمه مرحله ده چې سهم واخلي په شکل درستي باندې نه حاکمیت لري او نه کوم آزادیت لري دې اساس باندې موږ د دولت طرح چې د انتخاباتو په هکله باندې دي کوم موثرې او مهمې یا آجل وخت باندې نه اجرا کېږي همدغه عوامل دي چې د موږ انتخابات د شورای ولایتي دغه د څو میاشتې شاته واچول شول چې دا به نه تنها ده چې موږ د امنیت په هغه باندې ډېر سخت تاثیرات ولري او پیشرفت چې کوم مادرته وي چې واک باید په وخت باندې تسلیم شي ترڅو هغه کوم کارکنن طرحې چې دي باید په خپل وخت باندې تطبیق شي چې دا یو ډېر مهم رول لري د یوې ټولنې یا د یو کشور دپاره او هغه ارزښتونه چې کوم امیدونه چې خلک د دو پروسې د شفافیت او د دنه لري دغه ټول د دو اساس نه د موږ دغه مشکلات منځته راشي او دا هغه اساسي عوامل همدغه دی چې د موږ د دولت طرحې موږ د احسابو شتون قانوني شکل باندې آزاد نه دی. ښاغلی غمی، فکر کوئ د انتخاباتو د خبرو تر څنګ اوس دوی عملا تاکید کړی چې په مشخص سوي نیټه به هم د ولسمشریزو ټاکنې ترسره شي، د ولسمشریزو ټاکنو تر څنګ د غزني ولایت او همدې ترشان په دیرشم دسمبلې د 1399 کال د شورای ولایتي او د ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې، فکر کوئ لکه څنګه چې دغه تغییر کې مثلا دغه البته په نیټه کې تغییر راغی، تحول راغی، دوی به په دغه مشخصو نوټې باندې خپله دغه انتخابات برگزار کړي، ترسره کړي که نه؟ ګورئ، زه تاسو ته وایم چې د ریاست جمهوري انتخابات ټاکنې یا که د پارلماني یا د شورای ولایتي چیرې څي، نو دا فرق لري. د ریاست جمهوري در کل دی دو پروسیجر تای مراحل ځان ته یوه مرحله لري او د شورای ولایتي او د پارلمان ځان ته لري. نو ما درته ویلي چې د موږ د دولت کې ضعف ده په تشکیلاتو په مجموع کوم طرح او هغه چې لري خو مشکلات امنیتی دی، پس اقتصادی نور عوامل دی، مثلا احزاب دی چې هغه د شورای ولایتي چې اوس وینو چې تغییرات کراغلل، مقطع زمان کراغلل، چې دی تر اوسه پورې د موږ طرحې یا د موږ کارکنن دومره ځای پیدا چې تر اوسه دا موږ ونه شوای کړلی. زه فکر کوم چې دا کومه مقطع زمان چې دی دوته تعینه که ما تاسو ته ویلي چې صلاحیت په وخت باندې دی ته باید ورتسلیم شوی نه شو، نو بیا د ریاست جمهوری ریڅي دلته به دولت په دو ځای کې کوم اجرایه نور هم ناتوانه شي هغه کوم مقطع زمانی چې انتخاب کړی اصل شایسته سالاری به د دو ځای منزل لاړ شي. نو که چیرې راشیم زه فکر کوم چې ډېر تخلفات او ډېر ګډوډۍ به منځ کې راشي چې خلک به پکې هغه نه وي، ناراضه وي، رضایت به ونه لري. نو کوم شی چې اصولي باید په مخ تللی وای هغه به زه چې فکر کوم شاید مخ په لاړ نه شي او امکان لري که فکر ول نه کوئ چې دغه پروسې به تاسو په نظر باندې په مخ لاړ شي یا طرف تاسو د خبره کوئ؟ ګوره، د ما درته ویلي چې په یو ملک کې چې کله داسې تصمیم نیول کېږي د احزابو د پشتون باندې د خلکو چې نمایندګي کوه او د قوې اجرایه دولت سره د دو سال لاس وي په همکارۍ باندې دا کومه پروسه چې ده دی په مخ باندې بیایي. ما درته وایم افغانستان کې تر اوسه پورې زموږ مشکلات سخت زیات دي، که احزاب دي، که خود اجرایه ده، کوم ځکه د دی هغه پولیسۍ هغه کوم پلانونه چې لري نشي که چې په خپل وخت باندې دی انجام کړه. نو بیا په همدغه کې بعض وخت د دی مقطع زمان که تغییرات رسي او بعض حالات که کله تغییرات راغلل په دو ځای کې اصل شایسته سالاري چې مثلا هغه نظام څخه په مخ باندې ولاړ شي او هغه پروسیجر څخه په مخ باندې ولاړ شي پروسه یې دی انشي کولی. نو په دغه ځای کې ما درته وایم پروسه ضعیفه یو د هر لحاظ نه. کوم عین وخت چې موږ ما درته وایو چې د پارلماني د دې تغییرات راغلل ریاست جمهوري خطونه وټه پروسه ده. بله، که چیرې دا انجام شیم اصولی به نه وي، ډېر خلک به ترې ناراضه وي او ډېره بدبختۍ به منځته راوړي. فکر کوئ د ټاکنو په برگزاری کې هغه بله پروسه چې په تېرو ټاکنو کې د افغانستان ولس هیڅ نه درلوده، د ولسوالۍ او شوراګانو ټاکنې، دغه د دې رامنځته کېدل فکر کوئ چې د څه پر اساس دي او څومره به دا مثبت واقع شي؟ موږ خو عموما
که وینو که دی ولسوالی دی او که دی ولایت داخل که مشکلات ټولیو مشکل دی چې موږ ورته وګورو د انتخاباتو پروسه بله یعنی کولای ته وغځول شي او که څه په داخل کې وه موږ امنیتي مشکلات لرو پسې نور احزابو په منځ کې هم بعضې مشکلات بعضشان ایجاد کړي در کل خب یا هم یو که څه احزاب د ټولنې خلک وکړای شي چې د دولت سه یو کړي جرای سه بعضې طرحې بعضې نظریات ورسره شریکه او د خلکو ژمن کېدل د دې پروسې لپاره چې وکولای شي د دولت لپاره یو ښه نقش د تامین د امنیت بخش کې ولري نو کېدای شي چې که خلک ورته ژمن شي کېدای شي چې دا پروسه لږ څه بهتره وي او یو ښه اغېزه ولري خو زه چې فکر کوم موږ امنیتي مشکلات بعضې نور مشکلاتونه دي بعضې حالاتو کې چې کوم شی موږ تخمین کړي وي یا کوم شی چې موږ فکر کوو په هغه شکل باندې موږ هغه پروسه په خپل مقطع زمان او کوم مسؤلیت چې دی بعضې وخت موږ نشو لیدلی ځکه بعضې تغییرات کړي چې دغه دي چې موږ بعضې ضعفونه دي چې بعضې مشکلاتونه موږ وینو چې روزمره موږ بعضې تشهن موږ ته ایجادیم او د دې څنګ ښاغلی غمی غواړم نظر مو دې په هکله واورم د کابل ولایت د ابتدایي نتایجو اعلان د ټاکنو خپلواک مسؤل لخوا په هغه وخت کې ویل شوی چې د نورو ټولو ولایتونو چې دغې له جملې څخه دیارلس ولایتونو ابتدایي نتایج اعلان شوي دي او نور پاتې دي د دې هفتې تر اخره پورې به دغه نورې ابتدایي نتایج هم د ټولو ولایتونو اعلان شي دغې نه وروسته د کابل ولایت د ابتدایي نتایجو د اعلان خبره شوی فکر کوي چې بیا به هم د دې نه وروسته لکه څنګه چې دغه د نورو ولایتونو ابتدایي نتایج خلاص شي د ټاکنو خپلواک مسؤل به وتوانېږي چې د کابل ولایت څخه هماغه کومه نوماندان چې کاندیدي دوی ته به ابتدایي نتایج ور اعلان کړي کنه ګوره ما درته وایم چې په یوه سالمه ټولنه کې کره کمیسیون د انتخاباتو دی که شکایت هر مجموع هر بخشی چې دی اصولا هغه کوم مقطع زمان چې مثال اعلان شي چې سلسله مراتب باندې چې اعلان شوي وای باید چې اعلان شي په یوه سالمه هغه کې په موږ ما درته وایم د خلکو د احزابو د نظر ځکه مخکې چې طرحه کړې ده د کمیسیون په هکله باندې داسې طرحې نظریات ورسره شریکي چې باید اعلان شي ولې په افغانستان کې ګوره بعضې شیان دي چې ما درته وایم چې تغییرات کرسي که اعلانات انتخاباتو دي که دیانه دي دا ګوره یو د ملت په مقابل کې دا کمیسیون چې دا اصلا قانوني نه دي چې دا مقطع زمان ورکوي تغییرات ورکوي ملت ته دل سوال پیدا کیږي او خلک بی باوره کیږي نور هم یو دیتا یو داسې نظریه ایجادیږي چې امکان لري چې دلته تخلف په صورت ونیسي یا تخلف صورت نیولی وي یا خب سلسله انسان دی امس ټولنې خلکو ته پیدا کیږي اصولا ما درته وایم چې باید کمیسیون په موږ خپله مقطع زمان باندې چې ورته تعین شوی وای باید موږ باندې اعلان کړي وای خو زه فکر کوم تر اوسه پورې ما درته وایم که د موږ د مجموع چې کو اجرای تر څو کمیسیون د انتخابات که د شکایاتو دی هغه شی چې اصولي باید انجام شي نجام میگی عوامل اساسی این دغدغه چې بعض احزاب او د بعض کړی او فشارونه دي چې دې نه پریدي چې قانونا حکم اجرات چې باید صورت ونیسي هغه اجرات مخې وایي یعنی عملا د سیاسي احزاب فشار پر ټاکنو د ټاکنو کمیسیون باندې دوی قانون کارونه د خند سره مخ کړی دي عموما د خپل سیاسي احزاب مشارکت په دې پروسه کې تاسو په نظر باندې څه ډول ارزوي د دې څنګه د ټاکنو خپلواک کمیسیون په ډیری مواردو کې د سیاسي احزاب په مشارو باندې د خپل کارونه ترسره کړي دي ګوره په یوه سالمه ټولنه کې احزاب د موږ ټولنې د وګړو نمایندګي کوي بله چې د دې د دو نمایندګانو چې د دو وګړو د دو په تمام عرصه ها کې نظریات اخیستل کیږي د احزاب سوی احزاب غواړي چې اوږدمهاله دایمي پلانونه ولري د دولت په بعض اساسي پریکړو کې دی خپل نظریات شریکي وي ما درته ویلي چې د انتخاباتو پروسه هم انتخابات په مخ وړل هم د دو پروسه د احزاب و نظریات ورسره یوځای کیږي د قوې اجرایه سره دا یو ډېر غټ سهولت او مینه محبت ارتباطات د دولت سره د خلکو ایجادوي دا دوامداره وي
اعتماد هم د دولت ملت نه هم د ملت دانش د احزاب پوسته باندې کی ولی افغانستان ته چرو شو افغانستان احزاب دیر کتا مدت بنیادی کارو ننکا چون آزاد مستقل ندید و پشار لانده پالیت لیری به شکل بزنس دی خبر و شخصی منابع بوده پارا کلچ انتخابات راشی در موقع کاندیدان سویلالوی اقدی خلق و رای اعتمادون خرس که پر شایسته پروسه بانده روان مانیلار نشی نبوده زی که بعض امیدون هم در بین لارشی حتی در دولت سا دو خلق و امیدون قطشی دای مو په شکل چې قانوني په شکل باندې لوشي دوش کول باندې موږ نه لرو او د دې څنګه هغه لغمه د ولسوالۍ شورا او دولتي شورا د خبر گزارې لپاره لقب درو سره ډیره موده شته دی شاوخوا څه کم یو کال وخت تر شتري ټاکنې خپلواک نیسون په کوم فاکتورونو باندې ساس په نظر ډیر کار وکړي تر څو عملا په لومړي سر کې د ولسمشر ټاکنو او ورسره د غزنین ټاکنې د دې تر څنګ کومه موده چې نور وروسته پات کېږي د ولسوالۍ او د شورا ولایتي ټاکنو د خبر گزارې لپاره باید ګامونه پورته کړي اګوره ما مخکې هم په ور سره کې ویلو د وکړ یو ژوند کې دل د دولت سره کوې جراسه بله چې دا توسط ټولنو ټولنې بیا احزاب جدیوی بله که چیرې احزاب د ملت د ټولنې د ښه راتلونکي لپاره غواړي چې یو ښه حاکمیت ایجاد کن و کیدای شي چې دی د قوې اجرایه او قوې اجرایه همچنان دی نه غوښتنه وکړه په دې هکله باندې دی نه نظریات واخلي یک سلسله نظریات د ښه بدلون د ښه راتلونکي لپاره زه فکر کوم که چیرې هم د وګړو نظریات ورسره په دوی کې ځای په ځای کړي زه چې فکر کوم که د ریاست جمهوری دی او که د شورای ولایتي د پروسه د انتخاباتو ده یو ډیره مثبته اغیزه او د پروسه به په ډیر ښه شکل باندې مخکې لاړ شي او د خلکو سوالونه به حل شي دا یوه مهمه هغه ده چې دا اصولا په ټوله نړۍ کې دا که موږ تاسو انتخابات ته وګورو په هر ځای کې احزاب دي نو د ټولنې وکړي وي چې د نمایندګي کوي د دونه استفاده که او موږ تر اوسه پورې دونه استفاده نه ده کړې نو زما همدا غوښتنه ده د قوې اجرایه نه او د احزابو نه چې تاسو لاس په لاس شئ دا پروسې ته خپل نظریات سره شریک کړئ نو په دې کې به ټول ژمن شي او دا پروسه به ډېره ښه او کامیاب به خپله ډله شي د دې څنګ ښاغلی غمی سیاسي احزاب فکر کوي تر اوسه پورې د ټاکنو کمیسیون سره کومه سلام مشورې چې ورکړې دي څومره د افغانستان د ملت په خیر تمام شوي یا څومره کې په دې پروسه کې په موږ کې شفافیت او روڼتیا راغلې ده ګورئ زه که درته ووایم اصولا قانونا تر اوسه د قوې اجرایه ارتباطات سیاسونو د احزابو سره او د احزابو ارتباط قوې اجرایه سره که موږ تاسو فکر وکړو ما تاسو ته مخکې مشاره وکړه قانونی ارتباطات نه لرو کوم کار کړنې چې دي ما درته ویلي شخصي منافعو دپاره د خپل ډېر یوه لنډ مدته موږ ارتباطات لرو حتی موږ تر اوسه یو ملت د خپلو احزابونه په اوقي شکل رضایت باندې که موږ پوښتنه وکړو دی رضایت نه تلیري بعضې دغه مشکلاتونه دي درست اوس موږ تاسو بعضې احزاب ګورو چې بعضې اوقات خو ګورئ ما درته وی مخکې بده باندې رئیس جمهور بعضې نیوکې درلودلې موږ که بعضې حالاتو کې چې مثال موږ احزاب مداخله کړو کوي مثال ما چې درته ویلې غیر قانوني دي چې هغه نور بدبینۍ نور مشکلاتونه ایجادي وي ولې په قانوني شکل باندې صلح یعنی په نامه باندې په دوستۍ باندې چې ضرورت دی د موږ اعصابو تر اوسه هسې ونډه نه ده پکې اخیستې ښاغلی غمی خو په دغه شرایطو کې لکه څنګه چې یو طرف یا یو لو ته د ټاکنو خپلواک نیسي خپله کارونه او دغه ټولې پروسې په عموم کې طی کوي د دې تر څنګ تاسو د سیاسي احزاب شتون ته اشاره وکړه چې عملا دوی د ټاکنو خپلواک کمیسیون پر وړاندې خنډونه جوړوي او د دې تر څنګ هغه کومه تمه چې حداقل ولس ترې لري هغه شانه ده او تاسو په دې باندې هم تورنوي ځینې احزاب چې د سیاسي احزاب یا تر د بهرني هیوادونه سپانسر کېږي څومره دغه حالت د ټاکنو خپلواک کمیسیون په کار باندې منفي اغېز درلودلی شي ما درته ویل چې د اوس چې دلته وګورو
یو خودی خلکو اعتماد باور د دولت پروسه نه چې کوم اجرایي بخش دی کمیسیون کیږي ایدونه د فاصله پیدا کیوي او بل دغه روان د یا هغه حاکمیت مدافعه کوم ارزښونه چې موږ مد نظر ورته نیولي وو چې په خپل وخت باندې تعین شي او هغه صلاحیت هغه شي دا ارزښونه د بینه څي او آینده که اگه اصل شایسته سالاری یا اگه چی باید پخونی شکل بانده مخ بانده بلاشی چکل بی باری لاره لده خلق و مسئولیتون هم ده قوی اجرای پا مقابل که کمیگی او دلتا قومی او نژادی جنگون منز ترسی چی ده او سیم وینو مادرتاوی چی در طول عوامل هم دقیقه چی احزاب و ترو سپار پخونی شکل بانده چې کوم شی انجام شوی وای دي تر څو انجام کړی دي دغه عوامل دي چې نو لازم دي چې جنگ باندې کې او دا ډېر یو سخت در کل په اجرا باندې یو سخت تاثیرات منفي تاثیرات ډېر مننه ښاغلی رحمت الله غمای د حسن نیت نړیوال سفیر د افغانستان لپاره چې په خبرونه کې موږ سره ګډون مننه د افغان بزنس تلویزیون چې موږ ته وخت راکړ تاسو بیا کوم د خپل ټولنې خلکو سره بزنس نظریات شریک ډېر مننه ډېر مننه ډیر قدرمن لیدونکو دا د پاسه انتخابات خبرونه تر بیا پلوه بکونکی خدای سپارم.